السلام علیکم ملګرو. نننۍ ویډیو کوو د سټډي ویزا انټرویو په باره کې چې یو سټوډنټ د پاکستان نه یا د هر ملک نه بل ملک ته سبق لځي نو اکثر یونیورسيټي د هغه نه انټرویو هلي د اډمیشن دپاره او بیا ته امبیسي انټرویو هلي د ویزې دپاره. دا دوه انټرویو تقریبا د یو بل سره ډیر زیات سیمې لري، خو د دې دپاره څه پریپریشن لازمي دی، څه کوېسچنز انسر زده کول لازمي دي په اډوانس کې، څه خبرې په ذهن کې په خپله ژبه کې یاد ساتل پکار دي چې تی بیا په اسانه باندې انګلیش ته هړولی شي او امیګریشن افیسر له یا اډمیشن افیسر له ته په اسانه باندې هغه جوابونه ورکړي او دې ته لیکزیکل پروسیسنګ وایي. په برین کې چې یا په مایند کې څه خبرې د یو لینګویج نه ته بل لینګویج ته هړی نو لیکزیکل پروسیسنګ کېږي، په دغه کې ستا ټایم لګي، په دغه کې د سړي هغه نښلي سړی. نو ښه خبره دا چې سړی په پښتو کې کم از کم هغه انسرز زده کړي نو بیا یې انګلیش کې پریکټس کړي نو چې هغه ته الریډي د هغې څیزونو په باره کې انفارمیشن زده وي، الریډي هغه ته یاد وي. نو په دغې باره کې دا ویډیو جوړو او په دغه کې ټریننګ کوو. ډیره مننه د ویډیو کتو دپاره. مخې ته ویډیو ګورئ، چینل سبسکرایب کړئ د داسې ویډیوګانو دپاره. ګوره ما څه کوېسچنې الریډي د ځان سره ایښودي دي، تاسو زما دا سکرین لیدی شئ. دلته کې به راشو، ما څه کوېسچنې الریډي د ځان سره ایډ کړي دي د انټرویو دپاره. که تاسو فرانس ته ځئ، هنګري ته ځئ، یورپ کې هر کنټري ته ځئ یا ایون یو کې، یو اس ای، کینیډا، هر ځای ته چې تاسو سټډي ویزې له ځئ نو زیاتر چانسز دا دي چې د سټوډنټانو نه انټرویو هلي. دا کم کنټریز چې ما په اول کې یاد کړو دي خو خامخا انټرویو د سټوډنټ نه اخلي. نو زیاتر ستا د ویزې ډیپینډ کوي په دې باندې چې ته انټرویو کې صحیح جوابونه ورکړې نو ستا به ویزه ولګي. په انټرویو کې تا امیګریشن افیسر یا اډمیشن افیسر په دې خبره باندې کنوینس نه کو چې یاره زه یو جینون سټوډنټ یم، زه صرف ځم دې کنټري ته سبق وایم او بیا هلته کې یا خپل کیریر فالو کوم یا واپس خپل هوم کنټري ته راځم او هلته کې پاتې کېږم. نو په دې خبره چې تا کنوینس نه کو، هغه ته معمولي غونته فیل شو چې یاره دا سټوډنټ چې دی جینون نه دی او دی صرف دا سټډي د بانه جوړی او زموږ د کنټري ته راځي او دلته بیا پاتې کېږي، یا به اسایلم کوي یا به پټیږي یا به کار کوي. نو د سټوډنټ لپاره پکار دا ده چې دی د اډمیشن دپاره د یونیورسټي انټرویو کې اډمیشن افیسر کنوینس کړي چې هغه تاله اډمیشن درکړي، تاله افر لیټر درکړي، او د ویزې دپاره ویزا امیګریشن افیسر کنوینس کړي. نو دغه دواړه انټرویو زیاتر ډېر سیمیلر دي. راځئ چې په دې باندې دغه وکړو، څه ریسرچ وکړو، ځان پې پوه کړو. دا څه کوېسچنې ما ایډ کړي دي. اولنی کوېسچن خو ستانه دا راتلی شي چې یاره پلیز کین یو کنفرم یور فل نیم، ډیټ اف برث اینڈ نیشنلټي. اول تپوس خو دا کوي چې یاره ته ما ته خپل پوره نوم ووایه، ته ما ته خپل ډیټ اف برث او نیشنلټي ووایه. د انټرویو په ټایم کې پاسپورټ د ځان سره بای هینډ ساتئ، ځکه چې دغه ستانه غوښتی شي او د دې کنفرم کول لپاره چې ته واقعي دغه کس یې که نه ته بل کس یې، نو پاسپورټ د ځان سره ساتئ. ته به ورته وایې چې یاره my full name is Feroz Shah Khan, my date of birth is 28th of July 1994 and my nationality is Pakistani, so I'm from Pakistan. په دې کې ګوره شارټ کوېسچنز په انټرویو کې مه ورکوئ، شارټ انسرز مه ورکوئ، سوري. فل نیم یې د نه وغوښتو نو ته داسې هم ویلی شي چې یاره فیروز شاه خان 1994 پاکستانی. دا یو غلط انسر شو. ولې؟ تا امیګریشن افیسر په دې کنوینس نه کو چې یاره زه په انګلیش کې فلوینټ یم، ما له انګلیش راځي، زه د خبرې په صحیح طریقې سره یو تفصیلي جواب ورکولی شم. نو پکار دا دی چې ته د هر کوېسچن جواب چې دی سټریټ فارورډ او ټو د پوینټ، خو په یو سم کمپلیټ سینټینس کې، په ټکو کې نه. ټیک شو؟ نو د دې اولنی جواب به دا شي چې یاره my name is Feroz Shah Khan, my date of birth is 28th of July 1994 and I'm from Pakistan. داسې هم ته ویلی شي. ټیک شو؟ سمپل خبره کلیر. په اولنی کوېسچن کې هغه فرست امپریشن از د لاست امپریشن. نو تا امیګریشن افیسر الریډي کنوینس کو چې یاره زما انګلیش خو برابر دی او زه ریډي یم. ټیک ده؟ آیډنټیټي چیک، نو بیا تا ته کیدای شي ویلی شي چې کین آی سی یور پاسپورټ پلیز، یا کین یو شو می یور آی ډي ډاکومنټ، داسې ټایپ کوېسچن کیدای شي که نه. کین یو هولډ اټ اگینسټ یور فیس پلیز فار ا فیو سیکنډ سو آی کین سی دیٹ یور فیس ان د فوټو آن د پاسپورټ میچز. نو ته بیا داسې پاسپورټ راغستی شي ونیسې یا آی ډي کارډ خپل ونیسې چې یاره دا زما آی ډي ده. ټیک شو؟
دویم دغه ځای نه ته کلیر شوې. بیا څه وایي فل نیم اف د کورس اینډ ډیوریشن یو آر اپلاینګ. صحیح شو. دا اوس لازمي کوېسچن دی چې وروره ستا د کورس نه څه نوم دی؟ ته فرانس ته ځې د خپل کورس پوره نوم ماته ووایه او د څونه ټایم دپاره دا کورس دی. لکه تا بیچلر تا ماسټر ته فار ایگزامپل اپلای کړی دی ام بی ای ته کې، نو ماسټرز اف بزنس ایډمنسټریشن ستا د کورس نه نوم دی. ته وایې چې مای کورس نیم از یا ته ویلی شي چې مای کورس از ټایټلډ ماسټرز ان بزنس ایډمنسټریشن فار شورټ ام بی ای اینڈ اٹ از ا 2-year course for the duration of 2 years. نو دغسې خبره ته کولی شي. ټیک ده. اوس دا خبرې خو زه دلته کې ما دې له الریډي څه تیاری نه دی کړی. الریډي ما انټرویوز د یونیورسټیانو سره ډېر ورکړي دي، نو زه الریډي په دغه ترتیب پوه یم، څه پریپریشن مې نشته، صرف د کوېسچن له ډایرکټ راځم. خو ستاسو دپاره پکار دا ده، سټوډنټ دپاره لازمي دا ده چې دی دا کوېسچن په پښتو کې اول په جواب ځان پوه کړي، په پښتو کې له ده جوابونه ټول راټه کړي او بیا په انګلیش کې هغه جوابونه پریکټس کړي. نو دغه یو بهترینه طریقه ده. اوس امیګریشن افیسر ته یا ایډمیشن افیسر ته به دا هم نه شو کې چې یاره ما هر څه راټا کړي دي او تا ته صرف هغه شی چې دی نو زه لکه څه ورته وایي دې ته څه وایي وربل ډایریا دې ته وایي چې ما شی ریکارډ کړی دی او تا ته یې اوس پلی کوم. ته به نیچرل شو کې بایي چې زه زما دا سیسټم چې دی دا بالکل نیچرل دی. صحیح ده. نو بیا به ته دا ووایې چې یاره مای فل نیم از د فل نیم اف مای کورس از ماسټرز ان بزنس ایډمنسټریشن اینڈ د ډیوریشن از فار 2 years. صحیح شو. دغه خبره به وکړې. بیا څه چې ډو یو کرنټلی ورک، وټ ډو یو ډو فار جاب اور اف ناٹ ورکینګ. نو بیا د دا تپوس وکړي چې یاره ته کرنټلی څه کار کوې، څه جاب کوې که نه کوې، نو هغه به ته د خپل سی وي مطابق انسر ورکوې. ټیک ده. تا په سی وي کې څه لیکلي دي چې یاره زه کرنټلی امپلایډ یم، ان امپلایډ یم، په سټډي کې مې ګیپ شته نشته، صحیح حساب دی. نو د هغې مطابق به ته جواب ورکوې، ولې الریډي ستا سی وي د هغو سره وي. ټیک شو. نو د هغې مطابق به ته جواب ورکوې. که په هغې کې تا ورکړي چې یاره پریزنټ که نه، لکه فار ایگزامپل فرام 2012 ټیل ناو، داسې تا په سی وي کې لیکلي ده، نو په هغې کې مطلب دا چې ستا کنټینیوس ورک دی. نو ته به په هغه ځای کې بیا وایې چې یس آی ایم کرنټلی امپلایډ انټل آی ګیټ ان ایډمیشن ان ویزا فار فرانس، ټیل دین آی ایم امپلایډ ان دس کمپنی. صحیح شو. د کمپنۍ نوم به ووایې یا به د سکول نوم ووایې، په کوم ځای کې چې ته کار کوې، جاب کوې، د هغې امپلایمنټ ځای نوم به ووایې. صحیح ده. او که ته دا هم ویلی شي چې نو آی ایم ناٹ کرنټلی ورکینګ، آی ایم فوکسینګ آن مای ویزا اپلیکیشنز اینڈ آی ایم ناٹ امپلایډ یټ. صحیح شو. نو دغسې خبره ته کولی شي. بیا څه وایي چې وٹ کاینډز اف ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز ډو یو پارټیسپیټ ان آؤټسایډ اف یور کرنټ سټډي اور ورک، وٹ ډو یو ډو ان یور فری ټایم. ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز مطلب دا چې د سبق نه علاوه ته نور څه کوې. صحیح شو. چې په هغې کې ته پارټیسپیشن کې د کرنټ سټډي او د کرنټ ورک نه علاوه. صحیح شو. سټډي خو الریډي هغه ته ستا پته ده چې یاره تا بیچلر په دې کې کړی، سی وي ستا ټوله د هغه سره شته، د ورک ورته تا الریډي جواب ورکو، د دې نه علاوه وایي ته نور څه کوې. نو دا کوېسچنز لازمي نه ده چې ایګزیکټلی په دغه سیم طریقه باندې ستا نه کوېسچن وکړي. دا کوېسچن چې دی ستا نه په ډفرنټ الفاظو کې کولی شي، لکه فار ایگزامپل وټ ایلس ډو یو ډو. صحیح شو. د دې دپاره یا تا ته ویلی شي چې وټ آر یور هابیز اینڈ وټ ډو یو ډو ان یور لیجر ټایم. صحیح شو. وټ ډو یو ډو ان یور فری ټایم. صحیح شو. وټ آر یور هابیز، وټ آر یور هیبټس. صحیح شو. نو دا ستا نه ملټیپل کوېسچنز په دا سیم کوېسچن ستا نه په ملټیپل ورډینګ کې کولی شي. ته به ځان کنفیوز کړې نه چې بایي هله دا کوېسچن خو ما نه یاد کړی او دا خو ماله نه راځي، دا خو څه عجیبه کوېسچن زمانه کو، ته هغه ځای کې کنفیوز شي. نو هلته کې هغه ته داسې فیل شي چې یاره دا سټوډنټ خو خالص دی ګوره چې موږ دوکه کوي او دی خو منټلي تیار نه دی، ته د خپلې زندګۍ په باره کې پته نشته وروره چې ته د ورځې څه کوې. نو چې تا ته دا پته نشته نو ته به په فرانس کې سټډي څه وکړې او تا ته به ویزه څه ولګي. ټیک ده. ته پکار دی چې شور یې په هر خبره باندې. ښه لازمي نه ده ته هر فني مولا نه یې، ته انسایکلوپیډیا نه، ستا سره به هر قسم انسر موجود وي. ته دا هم ویلی شي چې جو سوال کوېسچن دې وانه اورېدو، سوري کوډ یو ریپیټ د کوېسچن. صحیح شو. دا کوېسچن نه بیا وکړه. یا ته دا هم ویلی شي چې کین یو ریورډ د کوېسچن، دا کوېسچن په نورو ډفرنټ ورډس کې زمانه وکړه، زه پرې پوه نه شم. یا سوري آی کانټ هیر یو کلیرلی. صحیح شو. هغه به یې ریپیټ کړي. نو دغه کیدی شي. که انټرنیټ دې خراب وي نو آی سوري مای انټرنیټ connection is not so good and that's why the voice is getting cut off, so could you repeat yourself, apologies for the bad connection. دا خبره ته کولی شي.
صحیح شو. نو ځان به په دې باندې نه نروس کې یا انټرویو به په دې نه فیل کې چې روز زما انټرنیټ کنیکشن خراب شو. صحیح ده. ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز دې څه دي؟ نو ته ویلی شي چې I'm very interested in playing cricket, so when I get some free time I usually call my friends and gather around for a cricket match. یا ته ویلی شي چې I'm very interested in volleyball and I'm interested in watching movies and playing music or making music. I'm interested in art. I do some paintings and stuff like that. So I usually don't have any free or spare time. I have my schedule, my hands full, as the saying goes. نو دغه شانتې خبره ته په دې ځای کې کولی شي. صحیح شو. یا ته دا ویلی شي ښه ما یو کوېسچن یو سټوډنټ ولیدو نو هغه د دې کوېسچن په انسر کې ځان ته لیکلي په نوټس کې چې I am totally free یا یې داسې لیکلي چې I am free now. صحیح شو. نو لکه دا هو یو انسر دی خو داسې انسر چې دی هغو نه خوښوي. دا انټرنیشنل کنټریز دي په دې کې تاله پر اور تاله پی درکوي په هغې کې پر اور تاله جابس درکوي. هغلته کې ډېر بیزي لایف وي څوک دومره فری نه چې یاره فری ټایم دی زه هسې فری ناست یم وروره څه نشته. نه دا خبره چې ده دا ټیک نه ده. څه نه څه انسر به ته ورکوي چې یاره زه کوم سو هسې د روډ په غاړه ناست یم او ګاډي صحیح کوم نو دا صحیح انسر نه دی. ټیک ده ایم فری ناو دا څه انسر نه دی. صحیح ده. ښه بل چې دی بل کوېسچن له راځو. what have you achieved professionally؟ نو د دې مطلب دا چې ستا اچیومنټ څه دي، ستا کم ایوارډز اخیستي دي، تا څه اټینډ کړي دي، تا په زندګۍ کې څه اچیو کړي دي د نننۍ ورځې دپاره پورې. د دې خبرې مطلب دا دی که نه دا کوېسچن ستا نه په مختلف طریقو کولی شي چې what are your credentials basically or ته ویلی شي چې what have you done professionally, what have you achieved in the last year or the last week. یا ستا نه ویلی شي چې what have you achieved so far. صحیح شو. لکه دا ټایپ کوېسچن چې دی نه دا ټول سیملر کوېسچنې دي او د دې جواب کې ته دا ویلی شي چې I have always been a very keen student and I have been very studious, so I was always involved in my studies. That's why I got so many marks in my matric, so many marks in my FSC, and now I have applied for bachelor's. So my biggest achievement so far, I can say that I have got good marks, and so that is one thing. I have got some trophies for playing cricket and volleyballs, and so that is not done professionally as such, but those are my hobbies. So to me that is a great achievement as well, to have achieved those trophies in cricket and football. نو دغه یو انسر شو. یا ته دا ویلی شي چې پروفیشنلی که نه نه که پرس کې تا ورک منشن کړی صحیح ده چې زه په پلانکي سکول کې ټیچینګ کوم نو په هغې کې بیا دی تا نه وایي چې تا پروفیشنلی څه اچیو کړي. نو ته ویلی شي چې there were quite a few, as you know that I teach in this school, Allama Iqbal School. So professionally there were some students who were really weak. They were not able to study much and they thought that mathematics was a really tough subject, and as a teacher I think it was a great goal for me to make these students understand that mathematics is not so hard, not so difficult, and if you really practice, if you really work hard on it, you can actually achieve a kind of mathematical fluency. So I helped those students, and now they are you can say good mathematic students, and they have achieved great marks in mathematics. Initially they were really weak, they could hardly achieve 20% of the marks, and now they are getting 80% of the marks. So I think as a teacher that is a great professional achievement. نو دا چې دی دا کوېسچن انسر شو. اوس راځو د بل لیست له. ښه د دغې نه وروسته بیا ستا نه تپوس کولی شي چې که ستا په سی وي کې ګیپ وي نو تا what have you been doing since last you left education. نو که په سی وي کې د ګیپ دی صحیح شو، په سټډي کې د ګیپ دی صحیح شو. تا اف ایس سی کړې ده په 2019 کې او اوس دی 2024 او تا د سټډي ویزې ته اپلای وکړه او وایي چې په 2019 کې تا اف ایس سی ختمه کړې ده، د هغې نه پس تا بیچلر بیا څه نه دي کړي. نو په دې ګیپ کې تاسې چل کوو، کم سټډي ګیپ چې دی په هغې کې دی چل کوو. په دې سټډي ګیپ کې کیدای شي چې تا ورک ایکسپیرینس هم شو کړی، خو دا سټیل سټډي ګیپ حسابیږي. په دې خبره ځان پوه کړئ.
د سټډي ګیپ مطلب دا دی چې د یو سټډي په منځ کې او د بل سټډي په منځ کې ستا څومره ګیپ دی. صحیح شو. د اف اس سی په منځ کې تا 3 کاله ګیپ تیر کو، بیا د بیچلر وکړو. په دې 3 کاله کې تا فوټبال کو، کرکټ کو، یا د پکې جاب کو، ایکسپیرینس سرټیفیکیټ ته اغسته د هر څه چې لیکلي دي دا بیا هم سټیل په سټډي ګیپ کې حسابيږي. ټیک ده. نو دغه تا ته ویل شي چې تا چې کله پریویس ایجوکیشن ختم کو نو دا غینه پس تاسو کول نو ته ورته دا ویل شي چې یاره کوم ایکسپیرینس چې تا په سی وی کې شو کړی دی هغه ته ایکسپلین کا چې when I left my FSC I have already been doing like achieving this education for 12 years. I wanted to take a short gap for practical field experience, and that's why I chose to teach in this school for 2-3 years. And then I always had the plan to continue my education, but I wanted to take a short gap to get some practical work experience. صحیح شو. نو دا چې دی د دغه کوېسچن انسر شو. زه چې څنګه په تفصیل او ډیټیل سره انسر ورکوم لازمي نه ده چې داسې تاسو ورکوئ. د قرآن آیات نه دی هر څنګه جواب چې ورکې هر څنګه جواب ټیک دی. ستا فلوئنسي لازمي ده، ستا کانفیډنس لازمي دی چې ته نروس نشې، ته ونه یېرېږې. ټیک شو. او جواب د چا جواب به یو شانتي، د چا جواب به بل شانتي، ټول جوابونه ټیک دي. صحیح ده. ته ورته دا ویلی شي چې یاره د هر سړي سی وي او لایف سټوري ډفرنټ ده، ته به خپل لایف سټوري په دې ځای کې ایکسپلین کوې، نور پکې څه نشته. بیا څه وایي what will completing this course allow you to do with your career. دا یو امپورټنټ کوېسچن دی. ښه په دې سټوډنټان اکثر غور نه کوي. صحیح شو. او د دې کوېسچن ته منټلی تیار نه وي، نه چې هغه ته دا کوېسچن وکړي نو د چې دی بیا کله یو غر ولي کله بل غر ولي. صحیح ده. نو دا کوېسچن باندې ځان پوه کړه چې دې کورس له خو ته راځې فرانس ته وروره، ته ام بی اے کوې. ته ام بی اے د څه شي دپاره کوې؟ د ام بی اے چې تا وکړو نو بیا به څه کوې؟ صحیح شو. د دې کوېسچن مطلب دا دی پکار دی چې تا دغه لږ ډېر ریسرچ کړی چې په پښتو کې د ځان په دې خبره پوه کړی چې وروره ام بی اے نه پس په زه څه کوم. ټیک شو. یو ملګری د نه په پښتو کې تپوس وکړي چې تا غلی جواب ورکولی شي. صحیح ده. نه امیګریشن افیسر له ته په انګلیش کې جواب ورکړي چې ته په پښتو کې سړي له جواب نشي ورکولی، ته به امیګریشن افیسر له یا ایډمیشن افیسر له په انګلیش کې جواب څه ورکړي. نو چې دا کورس دې کمپلیټ کو نو ته به بیا څه کوې؟ نو ته وایې چې ام بی اے will help me do a great startup business. So I'm going to start a business, an import-export business of goods, of electronic goods. So there is a high demand of high-end electronics in my home country, and I would like to establish a company that would export these digital equipments from France to Pakistan. That's the goal anyway. If that was not possible, then I will do something similar, but that's currently my plan. صحیح شو. نو خبرې مطلب دا دی چې دا خو لکه زه خپل سټارټ اپ په کوم، زه به خپل بزنس جوړوم او زما د داسې بزنس اراده ده. یو خبره دا کولی شي. دویمه چې there are some high-level companies that would provide high salary jobs, white-collar jobs to students who have MBAs from prestigious college such as the college that I have applied to. صحیح شو. دا کالج نوم به والی چې د دې نه چا MBA کړي د نو ډېر high salary jobs ولا ورکوي. دا د دې انسر شو. بیا وایي what are the main reasons for you to choose this program. مین ریزن څه دي چې تا دا پروګرام سلیکټ کړی دی؟ دا پروګرام دې ولې سلیکټ کړی دی؟ ټیک شو. نو د هغې په باره کې پکار دی چې تا په پښتو کې ځان پوه کړی چې یاره دا ما ولې چوز کړی دی، او هغه انسرز تا بیا په انګلیش کې پریکټس کړی د ځان سره، نو هغه به الریډي تا ته بیا ریډیمیډ په مازغو کې پراته وي. نو چې دا کوېسچن کله راشي یا د دې سیملر کوېسچن راشي نو د هغې جواب به ته ورکړې. نو مین ریزن څه دي چې ما دا کورس سلیکټ کړی؟ زه به خپله خبر وکړم چې I had already done bachelor's in psychology, so I have always wanted to become a psychology professional, a psychotherapist, a counselor, or a coach. So I always wanted to continue my education and take it forward. So an international education, especially the UK, was a great prospect for me, and I have always wanted to do it. So I applied for this master's just to get one up on my education, to do master's after my bachelor's, and be qualified enough to practice as a psychotherapist. So that's why I applied for master's in psychology.
دغه خبره شوه. مین ریزن مې دا دی چې روره دا پریویس ایجوکیشن مې کړی دی نو په دغه کې ډېر انټرسټډ وم، نو زه اوس مخې ته دغه سیم ډیګري خپله بیا فالو کوم. صحیح شو. یا فار ایگزامپل یو سړی پری میډیکل کړی په اف اس سی کې او هغه له موږ اپلای وکړه په بزنس کې یا په آی ټي کې یا په بل څه کې، نو هغه دا خبره کول هم کولی شي چې یاره مای اف اس سی مای انټرمیډیټ ایجوکیشن was in pre-medical, but I realized that I was not so much of a medical person than an IT person, because I have always been interested in gadgets and technology, and I have gotten quite good with that, and I'm interested in exploring that domain rather than going the medical path. So I have chosen to do IT, information technology, at the prestigious University of Cage Business School or Schiller International University. د فرانس خبرې کوو که نه. خیر خو دا ویډیو او دا ټریننګ چې دی په هر کنټري باندې اپلای کیږي. که ته هر ملک ته سټډي ویزې له ځې دغه سیم کوېسچنز دي، که په امبیسۍ کې دنه کوي، که په یونیورسټي دنه په ویډیو کال باندې کوي، هم دغه کوېسچنې به دنه کوي. او که ته هر کنټري ته ځې، ټیک ده، نو په دې باندې ځان د سټوډنټ لپاره پوه کول لازمي دي. Which module, unit, part of this course are you most interested in? Why? دا کوېسچن دنه ولیکئ. په دې کم کورس ته چې موږ اپلای کړي ده، نو په دې کورس کې کومه داسې موډیول دی، کوم داسې سبجیکټ دی چې هغه ستا ډېر خوښ دی. صحیح شو. دا کوېسچن دنه په دې کوي چې یاره واقعي دی په دې کورس کې موټیویټډ دی او انټرسټډ دی، که نه دی صرف د فرانس ته د راغوښتو دپاره دا اپلای کوي. ته پوه شوې، یا د یو کې ته یا د امریکې ته صرف ځان راهړئ. نو که فرض کې یو سټوډنټ واقعي جنون سټوډنټ نه، ته به دا پته چې یاره زما په کورس کې کم کم موډیولز دي. ټیک شو. ښه، اوس به دا څنګه معلومو؟ ته راشه دې براوزر ته، ته به کم تا ته به افر لیټر الریډي راغلی، په هغې افر لیټر کې به تا ته لیکلي چې تا کم یونیورسټي ته او کم کورس ته اپلای کړي ده. نو ته به د هغې کورس نوم ورکې او د هغې یونیورسټۍ نوم به ورکې او هغه ویبسایټ به چیک کړې، نو د هغې ټول ډیټیل به راوباسې. اولنۍ خبره خو دا ده چې که فرض کې تا له موږ شیلر انټرنیشنل یونیورسټۍ ته اپلای کړي ده په فرانس کې، نو ته به دا سرچ کړې چې شیلر انټرنیشنل یونیورسټي. صحیح ده. چې ته دې ته رالې، صحیح ده، دا شیلر انټرنیشنل یونیورسټي ویب سایټ دی. نو په دې کې ګوره په هر یونیورسټي په ویب سایټ باندې د هغې رینکینګز او د هغې دا هر څه اویلیبلي چې وروره زموږ یونیورسټي په دې شي کې په ټاپ ده، په دې شي کې په ټاپ ده. صحیح ده. نو هغه چې دی یادول لازمي د سټوډنټ لپاره. دا ستا په انټرویو کې ډېر هیلپ کوي. ته د شیلر انټرنیشنل یونیورسټي ګوره اور نمبرز ګوره 20,000 نه سیوا زموږ علم نه دي. د 20,000 نه سیوا سټوډنټان چې دي هغه د دې یونیورسټۍ نه وتي دي او هایلی نیمډ پروفیشنلز دي. صحیح شو. بل چې دی د 130 پلس نیشنلټي سټوډنټان چې دي نو دې ته راځي. نو ته په انټرویو کې ستا نه تپوس وکړي چې یاره ستا دا یونیورسټي تا ولې سلیکټ کړي ده. دا یو کامن کوېسچن دی په انټرویوز کې. نو ته ورته ویلی شي چې یاره اټ از ا ویری کاسموپولیټن یونیورسټي. کاسموپولیټن مطلب دا دی چې ډېر قسمه قسم نیشنلټي والا خلک چې دي په دې یونیورسټۍ کې سبق وایي. نو آی وانټ ټو get a multicultural experience in this university. صحیح شو. زه د multicultural experience لپاره ځم. نو دې کې 130 نه سیوا نیشنل چې دی هغه په دې یونیورسټۍ کې سبق وایي. 60 years of experience دی. ستاسو د یونیورسټۍ 15 کاله شوي دي، نو تاسو په ایجوکیشن باندې ډېر ښه پوهیږئ. 4 انټرنیشنل کیمپسز دي، په 4 مختلف کنټریز کې ستاسو کیمپس دي. نو که تاسو سره زه سبق وایم نو زه ایز ا ټرانسفر سټوډنټ بل ځای ته هم تللی شم if I choose to do so. دا ویل په انټرویو کې ډېر ښه خبره نه ده چې زه به امریکې ته ایز ا ټرانسفر سټوډنټ ځم یا به بل ځای ته که ستاسو هلته کې کیمپس وي. د هغې وجه دا ده چې دوی اکثر هم دا ویزې په دې ریفیوز کوي چې دا سټوډنټان بل ملک ته اکثر واوړي او بیا نه راځي، هلته کې پاتې شي، پټ شي، سبق په منځ کې پرېږدي. صحیح شو. پیسې ګټل شروع کړي. نو دا ویل په انټرویو کې ښه نه ده چې یاره زه به ایز ا ټرانسفر سټوډنټ ځم. خو اینی هاو ته دا ویلی شي چې I chose the University of Schiller because it is a great university having more than 20,000 alumni and students who have completed studies there. There are more than 130 plus nationalities, so I have always wanted to make international friends from different countries. So I want to get a cosmopolitan experience there. And you have 60 plus years of experience teaching students, so I cannot go wrong learning at Schiller International University.
صحیح شو. نو دغه شو صحیح شو. د دې کیمپس په کوم ځای کې دی نو یې پکار دی چې دې کې څه لږ ډېر تا ته پته وي. بل چې دی نو کوم اکیډمیک ماډل دی یوز کوي نو ته دا که پرس کې دا ته اور ګلوبل یو اکیډمیک ماډل صحیح شو. نو دا چې دی دغه یو ماډل فالو کوي صحیح شو. شیله انټرنیشنل نو چې ستا نه تپوس وکړي چې ستا شیله انټرنیشنل یونیورسټي ولې خوښه ده او تا ته د یونیورسټۍ په باره کې څه نیټي ګریټي انفارمیشن ستاسو په مازغو کې که نه ته ورته هغه ووایې نو هغه سړی واقعي ډېر امپرس شي چې یاره واقعي دا سټوډنټ جینون دی. ستا وایې زه په یو حل کې بیا نشي ریفیوز کیدی ټیک شو چې ته دومره ښکلي جوابونه ورکړې. ولې چې فایل الریډي موږ ستا ښکلی جوړ کړی ستا په فایل کې څه کمزوري نه خو ته هلته کې داسې جوابونه ورکړې چې هغه ته فیل شي چې یاره سټوډنټ جینون نه دی داسې پټیږي او تښتي د پاکستان خپې وباسي دی تنګ شوی دی صحیح ده. نو حقیقت خیر که ستا دغه دی او ته به په یونیورسټۍ کې وروره په انټرویو کې شو کوې چې زه ډېر جینون سټوډنټ یم ټیک ده. نو دا مې تاسو ته صرف راډول چې که داسې هره یونیورسټي د هغې فرنټ ویب سایټ ته راشئ په فرنټ پیج باندې وروره د یونیورسټۍ ټول رینکونه مینکونه افیلیشن هر څه موجود دي صحیح شو. ګوره روهیمپټن یونیورسټۍ سره دی افیلیټډ دي دا په یو کې یونیورسټي ده. دغه شانتې د دې مختلف ځایونو نه دي اکریډیټډ دي لکه ACC دغه شو 4.5 ریټینګ دی آوټ اف 5 په یوډو اوپینینز باندې صحیح شو. نو یوډو اوپینینز مطلب دا دی چې کوم یونیورسټۍ کې سبق ویل ښه دي نه دي خلکو له رینکینګ ورکړی دی. نو دا قسم څیزونه چې دي ته د دې یونیورسټۍ په باره کې یاد کا ځان پوهه کا ټیک شو. بل کوېسچن له راځو یا ویډیو بیا ډېره اوږدېږي. وایي وټ آر د مین ریزنس فار یو ټو چوز EMA دا د یو کالج نه نوم دی که پرس کې هر څه وایو مین ریزن ټو چوز یونیورسټي اف شیله یونیورسټي اف کیج بزنس سکول انیثینګ یونیورسټي اف ایسټ لنډن کوم ځای کې چې ما سبق ویلی هغه تا ولې چوز کړی دی. نو ما یونیورسټي اف ایسټ لنډن ځکه چوز کړی چې زه تلم ماسټر له سایکولوجي له او د سایکولوجي ریسرچ چې دی د یونیورسټي اف ایسټ لنډن د کیمبرج او د اکسفورډ نوم بره دی. مطلب سایکولوجي سبجیکټ د یونیورسټي اف ایسټ لنډن په ټوله دنیا کې په ټاپ دی. نو زه یونیورسټي اف ایسټ لنډن له سایکولوجي ته تللی وم ټیک ده. نو داسې یو جواز به ته ځانه جوړی ګورې به. What are your future plans and what professional goals have you set for yourself؟ صحیح شو. فیوچر گولز دې څه دي سټډي دې کمپلیټ شي بیا به څه کوې ټیک شو. دی اوس په دې ځای کې دا معلوموي چې یاره تاسو فیوچر پلانینګ کړی دی که نه ته صرف بانه جوړی او فرانس ته راځئ. نو ته دلته ویلی شي چې there are a lot of opportunities in my home country for students who have MBA from international universities, especially prestigious universities like Schiller International or Cage Business School or University of East London. کوم چې د یونیورسټۍ نوم دی که نه هغه ورته ووایه ته چې کوم ځای ته اپلای کړې. No, if I have a degree from that, I will get a salary of around about $100,000 per year working in my home country. So that is an amazing opportunity as well. And if I chose if I got an opportunity in France for a higher pay, higher salary, good position with great bonuses, I would certainly go for a full-time employment if I could extend my visa for a post-study work visa. So then I would search these employers and get a high salary job with where my passion is directed, where I am most interested and passionate about. So لکه خبرې مطلب دا دی چې زه په کم فیلډ کې انټرسټډ یم په کم فیلډ کې زه ډېر موټیویټډ یم زه به په هغې کې ځانه جابز وګورم. ولې چې په فرانس کې زما دا ډیګري کمپلیټ شي نو ما له کال 2 کاله پوسټ ډي ورک ویزه راکوي. د هغې مطلب دی چې ته جاب سرچ کوه او جابس ته اپلای وکړه. نو وایي زه ما په دغه ډیوریشن کې زه جابونو ته اپلای کوم او خپل پروفیشنل جاب چې دی هغه به زه ځان اچیو کوم او که پرس کې ونه شي او زه پاکستان ته واپس راشم نو وایي په پاکستان کې زما سره ډېر ګریټ اپورچونیټیز دي د دې ډیګرۍ نه وروسته. دا یو ښکلی انسر دی د دې کوېسچن ټیک شو. بل کوېسچن له راځو. بل کوېسچن دا دی چې why you have chosen France as a destination. نو فرانس ته ولې چوز کو بل کنټري ته ولې نه تلې. په دې کې بیا ښکلي ښکلي پوینټس ته سلیکټ کولی شي. یو دا ویلی شي چې یاره ستاسو د سټډي دا ډیوریشن کم دی. بل ستاسو چې دی نو زه په فرنچ لینګویج کې ډېر انټرسټډ یم او زه وایم چې یاره ما فرنچ لینګویج هم زده کړی نو دا زما دپاره یو ښه اپورچونټي ده.
بل خبره دا ده چې فرانس چې دی نو دا یو بزنس هب دی، دلته کې ډیر بزنسونه اسټابلیش کیږي، خلک پکې ډیر کاروبارونه کوي. نو زه ام بی ای کوم، بی بی ای کوم، بزنس ریلیټډ کورس کوم، نو زه دغه ځای ته ځکه ما چوز کو. بل دا دی چې اټ واز ریلیټیولی چیپر کمپیرډ ټو میجر کنټریز لایک یو ایس ای، کینیډا، استرالیا، یو کې. د هغو کرنسي ډیره سیوا د خرچه پې ډیر راتله، په فرانس لږ راتله. یو اپشن دا دی why it was just within my budget and I was able to afford it, and the fee was low, and France is a business hub, it is a business destination. I love the French language, so I want to, when I spend time there, I will naturally acquire some words, languages, and hopefully I will do a short course in language, French language as well. I can already speak a word or two, but I would like to improve upon that. So these are multiple reasons why I chose France. This هم ویلی شي چې زما مخکې زما فرینډز و چې هغه سټډي له فرانس ته تلي او هغو ماله ډېر ښکلی پازیټیو فیډبیک راکړی، نو ځکه ما فرانس چوز کو. دیټ از ا ګډ ریزن. یا ویلی شي چې زما پیرنټس هم ماته وی فرانس ډېر زیات ریکمنډ کوه، او زما د پیرنټس هم دا چوایس و چې زه فرانس ته سبق له لاړ شم. خو په دغه ځای کې بیا ته دا غلط نشي چې یاره دی وایي چې یاره پیرنټس یې فورس کوي چې دی فرانس ته لاړ شي، ته به خپل انټرنل موټیویشن شو کوې. اینی هاو بیا وایي have you been to France before, what attracts you to living and studying in France. ته فرانس ته مخکې تلی که نه، او په فرانس کې سټډي او په فرانس کې لیوینګ ته ته ولې موټیویټډ یې؟ نو هغه سیم انسرز دي، هغه سم. بیا ته دا ویل شي as I said before these are multiple reasons, like I have had friends there who were really happy to study in France. I have friends there who said that living is relatively cheaper, like in Paris, and you can go around. There are lots of places you can visit, like the Eiffel Tower and things like that. Those are amazing. I always wanted to visit those places. French language, of course. French cuisine is amazing. French food is amazing. So these are reasons I'm really interested in France, and I really hope I can get this visa to get there. صحیح شو، موټیویشن به شو کې. بیا سوی وای why have you selected this university, this college in France instead of your home country. صحیح شو. No, there are some great MBA options in my home country in Pakistan, and there are some prestigious universities as well, like Qaid-e-Azam University in Namal, in Nast, and some international students come from different countries to Pakistan to study because it's relatively cheaper, and there is some great education opportunities. But for me, France was always the one and only option. I was absolutely sure 100% that I'm only going to France for study and education and nowhere else because of the reasons that I just mentioned. So even if I don't get the admission in visa here, I will apply again and again until I get the French visa. So that's my only option. So you should know دغه ځای که نه. بیا ته دغه ځای کې بل پوینټ هم ایډ کولی شي چې یاره the technologies, the equipment and the multicultural experience that available in France is not relatively similar in Pakistan. So I'm going for a more broader experience. بیا وایي what strengths will you bring to this college in France. پتا کې داسې څه خوبیانې دي چې ته زمونږ کالج ته او زمونږ یونیورسټۍ ته هغه پیدا ورکولی شي. تا له مونږ ویزه درکو نو ته به مونږ له څه پیدا راکوې، لکه په تا کې څه داسې خوبي ده، تا کې کومه جنډه ولاړه ده، پښتو کې مونږ وایو. صحیح ده. نو دلته کې ته ویلی شي چې I have always been a hard worker, a studious person. I have really been interested in research and I have a very curious mind. So those are the qualities that people told me and friends told me about these qualities of mine, and I think I can really work on my research, really improve on my subject. And I think if I do this MBA or this BBA in France, I would be able to elicit some great ideas about building businesses and improving on businesses. I think I have an intuition that I can really improve upon these points and these subjects.
دا مختلف خبرې کولی شي که نه. زه خو به دا خو ستاسو سبجیکټ دی، تاسو به پرې خپل ریسرچ کوئ. زه به درته سایکالوجي په باره کې ویم که ما ته دا تپوس وکړو زه سایکالوجي ماسټر له ځم، ما سایکالوجي کړي، زه په هغې پوه یم. وایي چې what strengths will you bring to this university؟ نو زه ویلی شم چې I have already published multiple researches in psychology. I have published a book on Amazon called the Dilemma of Religiosity and Rationality. So I will really, because University of East London is the best in psychology research, I will improve upon my research. I will do multiple researches with these great professionals like doctor this one, doctor that one, doctor that one. د دې سره به زه ریسرچ کوم، دا زما strengths دي. I am really good at teaching. I have done some visiting teaching on visiting basis at the University of Swat. So I can teach others. If I can get a teaching position, so that is one of my strengths. Other is, of course, I have always been loyal to my friends and my family. I have always been a hard worker, which is always a good thing. So if I establish a company in France, I will be working really hard. یو خبر به یاد ساتئ ملګرو، زه دلته کې په فلو کې ډېر لاړم، نو ډېر لینتي اوږده کوېسچنې مې ورکړې، دا جوابونه ورکړو، خو دومره اوږده جوابونه به نه ورکوئ. جواب به سمپل سټریټ فارورډ او ټو د پوینټ ورکوئ. ټیک ده، ډېر ډیټیل له به نه ځئ. خو ما خو تاسو له ځکه په تفصیل کې جواب درکو چې وروره دا جواب هم کیدی شي، دا هم کیدی شي، دا هم کیدی شي. ټیک شو، تاسو مخې ته ملټیپل آپشنز ږدم که نه. بیا سوی چې what makes you different from other students؟ تا د نورو سټوډنټانو نه څه ډفرنټ ساتي؟ ستا کې څه ډفرنس دی؟ صحیح شو. نو ته به یې چې I have always got more marks than I have نه سوري د دې دغه څه کیدی شي. نو my friends were also students, but I was always different from them in terms of more hardworking, more time management, more commitment, more motivation, I could say, was different from in me from my colleagues. So I think those are some qualities that make me different from my students. Also my achievements as well. I have done more work experience and gotten more marks than my fellow students. So that is one thing as well. داسې خبرې کولی شي، خپله ویلیو بړاوه په خپله باندې. بیا سوی Well, do you intend to work during the course? Have you looked into the job opportunities? صحیح شو. نو مطلب دا دی چې ته به وایي کار کې که صرف سبق به وی، او که کار کې نو څه جابونه دي سرچ کړي دي. نو دې نه خو ښه اپشن دا دی، ښه انسر ما ته داسې ښکاري چې ته دا ووایې چې I already have all the financial requirements, so I have enough bank balance to support myself in the living costs, groceries and stuff, in transport. I also have enough balance in my account to meet my tuition fee. So I don't think I need to work, but if I got a part-time opportunity, I might change my mind and start working part-time, of course, within the limitations of my visa conditions. I will never violate my visa conditions, but if my visa allows me, let's say 20 hours per week, and I really got an amazing opportunity, so I would really avail it. Otherwise, I'm not currently planning or working, so I most likely I would not work when I study, because I want to focus on my study alone. دا یو ښه انسر دی. بل کوېسچن لره ځو. وایي have you applied for other courses with other universities؟ دې کې ګوره ته حقیقت ویلی شي، ته دا ویلی شي چې yes, I was interested in some courses and modules in different universities as well. So Schiller International, of course, this university is on my top priority, but I also searched for BBA in the Kedge Business School and also in Collège de Paris. So I have applied for these courses as well, but I really hope to get this one because this is really my favorite, but the others have similar modules and similar subjects as well, so I have already applied to them. I have got an offer from one university and the other university, but I'm really wanting to study here.
داسې ویلی شي یا داسې ویلی شي چې although I have researched multiple courses and multiple universities but I have only applied to this one because I was not interested in the others. The modules were not really to my liking. صحیح شو دغه خبره کولی شي. بیا وایي did you consider any other countries nor countries. د دې خان سر دا دی yes. صحیح شو نو د دې خان سر نه دی. یس ځکه خان سر دی چې ستا موټیویشن شو کوي بایی ما ډیر کنټریز سرچ کړي دي خو زما فرانس خوښ شو او نور مې خوښ نه شو. ولې why I have researched some Australian universities but the cost was really high and Australians these days are not giving any visas to any Pakistanis because there's really like bad refusal ratio. So I did not want to take any chances. UK is pretty straightforward and they issue visas, but the employment rate and the weather is not so great. America, of course, has many tests involved like GTE and GRE, and I did not want to go through that. So I have considered these multiple countries, but my favorite and best option, my dream country was always France. بیا سوی in case you are not admitted into this course what are your alternative plans. صحیح شو که په دې کورس کې ته admit نشوې نو alternative plans دي څه دي. نو ته خو دا ویلی شي اولنۍ خبره if I was not admitted into this course I would try to seek out reasons why I did not get admission, and if I could complete these recommendations, these if there were some extra tests involved, I would take more tests, get higher marks in order to get admission into this course because I really want to get admission in this course. But if that was not possible, I would try to find a similar course which is already available in your university. So I would try to get admission in similar courses related to my present course. دغه خبره کولی شي چې که په دې کې مې اډمیشن وانه غستو نو تپوس به درنه کوم چې اډمیشن دې ولې رانه کو. که پرس کې داسې خبرې وي چې هغه مې امپروف کولی شوې نو زه به یې امپروف کړم او بیا به اپلای وکړم. صحیح شو. ښه که پرس کې داسې کار و چې ما نشوی کولی یا اډمیشن پاسیبل نو د دې کورس سره چې سیمیلر کم کورسز دي زه به بیا هغې ته اپلای کوم. دا د دې جواب شو. Well, these are all the questions I have for you today. Is there anything you wish to add or any questions you have? وای دغه کوېسچنې مې نه کولې نور بس دی که ستاسو کوېسچن نو ته زمانه وکړه. ښه خبره دا ده چې ته ترې وکړې. ټیک شو. که ته وایې چې نو I have no questions thank you بس انټرویو نه ځان خلاصوي نو بیا به وایي چې دی خو یاره واقعي بور شوی او بس تختې خپې وباسي. ته دا تپوس هم کولی شې چې په هغې ټایم باندې چې د څه کوېسچن ذهن له راځي یا په آیډیا ځان سره مخکې نه څه آیډیا کېده چې یاره دا کوېسچن به تیزم کومه. ښه کوېسچن دا هم کېدی شي چې یاره څه ورته ووایو دا یو ښه کوېسچن کېدی شي چې are there any other students from my locality? I am from Swat area in Pakistan, so I was wondering if there are other students who from the Swat location who also applied for this course or this university, so I can make some friends from my own home country when I get there. So do you have any information regarding that? Are similar students applying for this course like me? دا یو ښه کوېسچن دی چې یاره زما د علاقې نه خو نور سټوډنټانو اپلای نه ده کړي که نه چې زه لاړ شم چې هلته فرینډز جوړ کړم. نو دغه چې دی یو څو ښکلې ښکلې خبرې وې یو څو کوېسچنې وې. د دغې نه علاوه د دې نه علاوه ستا نه نورې کوېسچنې هم کولی شي د فاینانسز ریلیټډ. صحیح شو. ستا د کورس فیس څونه دی. صحیح شو. هاو مچ از د ټوټل کورس فی. نو ته ویلی شي چې ټوټل کورس فی به سرچ کې په آفر کې تا ته ټوټل فیس هم لیکلی او کم فیس چې ته د دې ځای نه لیږې د ته هم لیکلی نو ته به دا ویلی شي چې my total fee is about 18,000 euros but from here my initial deposit is only 6,000 euros, so I'll be paying 6,000 but my total fee is 18,000 and I have the total amount in my bank account, so that would not be a problem. داسې ویلی چې
بل بیا دا کوېسچن کولی شي چې how do you have the money and how can you support yourself financially, where did the money come from. صحیح شو، روپۍ د کوم ځای نه راغلي. نو ته دا ویلی شي چې the money was given to me by my father for my education and my father works in the navy, my father has a business, my father is a business owner, anything. صحیح شو، پلار چې د څه کار کوي او ته ووایه. صحیح شو. and he has saved up this amount for my international education, so my father has given this money to me. صحیح شو. دغه یو ښه انسر دی. بل دا ویلی شي چې زمانه خو ډېر، زه چې یونیورسټي اف ایسټ لنډن ته تلم نو زمانه خو ډېر زیات نیټي ګریټي کوېسچن یې کړي وی. ګورې په دې زیاتره کنټریز کې داسې نه وي. ما نه خو دا تپوس هم کړی چې ستا یونیورسټي ته چې کوم ځای اوسېږې د هغې اډرس سره ته به کوم ځای کې اوسېږې. صحیح شو. او ستا د کور د اډرس او د یونیورسټۍ په منځ کې څونه فاصله ده، او ته به بای ټرین ځې که ته به بای بس ځې. صحیح شو. او بای بس په څونه خرچه راځي او بای ټرین څونه خرچه راځي. دا قسمه کوېسچن هم زمانه کړي. نو ستاسو نه به موست لایکلی دا نه کوي، خو البته سټوډنټ له پکار دي چې یاره په دې هر شي ته منټلی پریپیرډ وي. لکه ته واقعي فرانس ته ځې، واقعي ته غواړې چې ما ته ویزه ولګي زه لاړ شم، نو په دې شیزونو چې الریډي ریسرچ وکړې نو ښه خبره ده. که سبا ورځ دې ویزه ولګي دا انفارمیشن تاله هم پیدا درکوي چې وروره هلکه دومره یورو په بس کې لګي، دومره یورو په ټرین کې لګي، منتلی رینټ خلک دومره ورکوي، په خوراک دونه خرچه راځي. چې تا الریډي د هر څه نه خبرې نو دا به ستا دپاره ډېره ښه خبرې. که نور څه کوېسچن یې داسې چې هغه ما پاتې کړي او تاسو د هغې په باره کې کیوریس یې نو لاندې په کمنټس کې هغه کوېسچنز ورکوئ. زه به کوشش کوم چې یو ویډیو د دې سیکنډ پارټ بیا ورکړم او هغه جوابونه تاسو له درکړم. نور که داسې څه ګایډنس ریکوایرډ وي نو زموږ د ټیک ټاک، فیسبوک فیروز خان اف وي سي زموږ ټوټل ټایټلز دي په ټول سوشل میډیا باندې فیروز خان اف وي سي یو. موږ تاسو زموږ سره په واتس اپ رابطه کولی شئ، بای ایمیل رابطه کولی شئ. څه کوېسچنز یې هغه په کمنټس کې ولیکئ. چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، شیر کړئ چې دغه شانتې ویډیو ستاسو لپاره انفارمیټیو جوړو او ستاسو هیلپ کیږي، یو سروس تاسو له درکوو. ویډیو کتو لپاره ډېره شکریه، مننه. میلاویږو په نیکسټ ویډیو کې. الله حافظ.